آروری سدل راولم آروری سدل یسا آروری پنګر در لراولم آروری پنګر پکلا ستوی دا مرا دوغ دوغ واه چې کړی ته نه تینه نه نه دا مرا ولا مرا واه خونګه خرو ناشنا سره راولا کلی جی دل راولم کلی جی روری ستوی دا لمه ته وای کنه نه مرا اینم ما خورلی دا نور څه ناشنا سره نشتا چاینیز دل راولم مرګی دا چاینیز پکلا سشه دا به دی ملو سره چاینا نه راغوري نه دا مرا دا و چاول کنه غپوتی او ګیو مت سبزی مبزی ورته کا خا مر دی شوای کنه خیرات ته پشان چاول ا روش دل راولم روی دا روش پکې سشه مرا دا پاګه ته لګو چا غوا خو شول دا غالیګان ورته وشتي سلام کین نه کا خا دا غوا خدا کنه وخت دی پنګر کړه وست دی روش ورته دا یو غوا خدا مړه راړې پیسې ته چل جوړ کړه بس سشه نشتا روري دا شته شې زونه تاسو نه پیجنې نور زتا سوا خلق دار سلګ لګوسه کې خوچ پوو خوشي کنه چې دا څه شي دی څه شي دی ها اوس خو چرته پیزا برګر خورینو چې دی گاونډین دل روالم ته بيزي خو خزنه خورم ما مرګري ما ته غپ لګاسته سره سم خوراک نشته موږ نه ګورو چرته شتایلش خوراک ګورو دال څاګ دین دا بعد مرګري ازمنه زغخینه ته دی